أعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ډیر ویورز تاسو ټول ته زه په خپل چینل کې خوش آمدید وایم ډیر ویورز تاسو ته پته را مونږ شروع کړو د کلاس 8 ساينس هغه کې 2 چپټر اپلوډ شو دی اوس مونږ را ورسېدو دریم چپټر ته ویریشن هیریډیټي ان سیل ډیویژن دا درې ټاپکس په دې کې کور کوو ویریشن څه ته وایي تغیرات اکثر به تاسو لیدلي مور و پلار او بچو په منځ کې مختلفوالی راځي دې مختلفوالي ته ویریشن وایي دغه شانې سیمیلریټي هم پکې راځي یو شانوالی دې ته هیریډیټي وایي او سیل ډیویژن به پکې وایو انشاءالله سټارټ اخلو د جینیټکس نه وایي since thousands of years human understood that certain physical characteristics could be transmitted from one generation to another د هزار سالو نه انسانان په دې پوه شوي دي چې څه جسماني خصوصیات هغه ترانسفر کیږي د یو نسل نه بل نسل ته لکه فار ایگزامپل ټریډس کومه خصوصیات such as eye color د سترګو کلر skin color height شو hair texture در یختو رنگ یختو are passed from parents to offspring دا پاس کیږي د چا نه د پیرنټس نه offspring ته د مور پلار نه بچو ته each individual has some feature identical to parents په هر یو انډیویجول کې په هر یو ارګانیزم کې څه خصوصیات داسې چې هغه یو شانتي د مور پلار سره ګرینډ پیرنټس یا د چا سره د نیا او نیکه سره are siblings یا د خویندو وروڼو سره genetics is a field of biology genetics دا یو برانچ دی د بیولوژي that study how traits are passed from parents to their offspring دا موږ ته دا ښایي چې څنګه کریکټر د مور و پلار نه بچو ته ځي the passing of traits in next generation is known as heredity مخکې نسل ته چې کوم خصوصیات ترانسفر شي دې ته heredity وایي therefore genetics is the study of heredity نو تاسو داسې ویلی شئ چې جینیټکس دا د څه سټډي ده دا د heredity سټډي ده Have you ever had such a fascinating experience that a stranger had recognized whose child you are or whose sibling you are اکثر وایي ستاسو کور ته څوک ناشنا کس راشي صحیح شوه نو هغه تا ته وایي ته خو د پلانکي زوی نه یې نو څنګه درته وایي how was he able to make such an accurate guess هغې څنګه دا ټیک ټاک اندازه واخیسته share your experience خپل experience شیر کوي نو اصل کې د څه د وجې نه د هغې ستا د دې پیس نه ستا د دې خویونو نه هغې ته پته ولګي چې یاره دا خو د پلانکي بچی دی حالانکې ته به یې لیدلی هم نه راځو دا خو یو شانوالي خبره شوه اوس د ویریشن خبره کوو two individual produce sexually or never genetically identical دوه په سیکشوال ریپروډکشن سره پیدا شوي انډیویجول دا چرته هم یو شانتي نشي کیدی ویریشن آر ډیفرنس in traits between individual of the same species same species by انسانان by په دیو کې ډیفرنس دی دې ډیفرنس ته څه وایي ویریشن وایي variation within a species are essential for the survival of the species چې کله ویریشن وي نو د دغه سپیشي د پاتې کېدو چانس یې وایي لکه زه تاسو ته وایم چې ټول انسانان چې د دوی دننه جینیټیک میک اپ او ډي ان اے کروموسوم جین دا ټول یو شانتي وي نو که یوه بیماري معمولي د انوایرمنټ ته راښکاره شوې نو ټول به په یو ځل څه کړی هلاک کړی خو چونکې دا ډیفرنس دی نو که یو ته نقصان ورسوي خو بل ته نشي In sexually reproducing organism genetic variation are caused by دا د دوو عمل د وجې نه کېږي دا ویریشن یو د کراسینګ اوور د وجې نه کېږي کراسینګ اوور د په میاسیس کېږي لاندې به اوس مونږ ووایو او بل د میوټیشن د وجې نه کېږي میوټیشن څه ته وایي چینجز په څه کې په کروموسوم کې چینجز په ډي ان اے کې او چینجز په څه کې په جین کې دې ته میوټیشن وایي دا خو زموږ سره دا
internal factors دي دننه څه وجې دي. environmental factor هم چې دی نو دا ویریشن راولي په ماحول کې، لکه فار ایگزامپل ټمپریچر ته تاسو وګورئ. ټمپریچر لکه فار ایگزامپل پنجاب کې هلته ټمپریچر سیوا دی، د خلکو رنګ توري، دلته زموږ سره ټمپریچر کم دی نو خلک داسې سپین غوندې. نو په ټمپریچر باندې هم ډیپینډ کوي. بل په خوراک باندې کمزورې، دغه شان دي زموږ سره نارمل اب نارمل، په نمۍ باندې هم ډیپینډ کوي. With some variation have few distinct form and are called discontinuous variation like pre or attached earlobes and blood groups. وایي ځینې داسې ویریشن دي چې په هغې کې زموږ سره یو څو پامز وي، لکه فار ایگزامپل غوږونه دي نو دا خو به یا اټیچ او یا به پري، داسې خو نه دی چې اټیچ وړاند، داسې خو نشي کیدی که نه. یا د یو کس چې دی یا به A بلډ ګروپ وي یا به B یا به AB یا به O وي، د دې نه علاوه خو بل نشي کیدی که نه. نو داسې قسمه ویریشن چې په هغې کې یو څو پامز وي هغې ته څه وایي ډسکنټینیوس ویریشن. خو ځینې داسې دي چې په هغه کې ډېر شی فارمز دي نو هغې ته بیا کنټینیوس ویریشن وایي. لکه د انسان هایټ څوک به 55 سانتي میټر یا ته چې ووایه ځینې به 2 فوټه وي، ځینې به 3 فوټه وي، ځینې به 4 فوټه وي، ځینې به 5 فوټه وي، ځینې به 6 فوټه وي، ځینې به 7 فوټه وي. دغه شان دی زموږ سره سکین کلر څوک چې دی نو زموږ سره هغه مکمل ډارک بلیک، ځینې بلیک، ځینې ریډ، ځینې موډریټ ریډ، ځینې چې دی زموږ سره پینک، ځینې لایټ پینک، ځینې چې دی وایټ. دا پامس تقریبا 7 کلرز په سکین کې راځي. نو دا زموږ سره کومه ویریشن شو؟ دا زموږ سره کنټینیوس ویریشن شو. لکه دا وګورئ دا د سکین کلرز دي، څوک یو شان دي څوک بل شان دي. خو دا غوږونو دا پام یا به زموږ سره پری لوبز وي او یا به اټیچ لوب وي. نیکسټ یو ټاپک دی هغې ته وایي اډاپټیشن. اوس مونږ وایو اډاپټیشن څه ته وایي. Adaptation is the process by which a species become fit to the environment. کله چې په یو ارګانیزم کې چینجز راځي او هغه چینجز د وجې نه هغه د انوایرمنټ ته فټ شي نو دې عمل ته وایي اډاپټیشن. Individuals of a species may differ in many traits. species د یو بل نه په خصوصیات کې بدلیدی شي. some may be larger، ځینې غټ کیدی شي، ځینې چې دی هیریر، په ځینو یختی، point of infection better، ځینې به داسې چې هغه به د جراثیمو خلاف فایټینګ ښه کولی شي. or have small ears، ځینې به داسې چې د هغو غوږونه به واړی. some of these traits provide competitive advantage like speed. دا دیو ته مدد ورکوي، لکه په سپیډ کې مدد ورکوي، مضبوطیا ولې ورکوي، دغه شان اټریکټیونس چې کومه دی کشش سیوا کوي. خو more adaptive character mean better survival rates. خو کله چې په ارګانیزم کې زموږ سره داسې کرکټر پیدا شي چې د هغې د وجې نه دی پاتې په ماحول کې ښه پاتې کیږي نو دې عمل ته وایي اډاپټیشن او دغه کرکټر ته وایي اډاپټیو کرکټر. دغه اډاپټیو کرکټر په ښه پاتې کېدو کې چانس ورکوي، مطلب زیات مواقع ورکوي. So well adapted organism live longer. adapted organism چې دی هغه ډېر پاتې کېږي په ماحول کې. get chance to produce more offspring. دغه چې دی نو ډېر شی پیدا کولی شي. and the species as a whole become successful. او دغه چې کومه سپیشي ده کامیابی. د چمیلیان دا زموږ سره یو ریپټایل دی، دی چې په کومه بوټي کښېني او څنګه کلر یې دا قشانتې کلر د دې شي. نو this is a type of adaptation. اوس که دې مثال کې په شین بوټي کښېني نو کلر یې شین شي، خو که د دې کلر تور وی نو بیا به شکاري دا په اسانه لیدی نو دا به ډایرکټ کیل کولی. نو دې ته دا فایده چا ورکړه؟ دا ورته اډاپټیشن ورکړه. ان adaptation can be structural. adaptation په structure کې هم کېدی شي، لکه ګوره دی خپل کلر مکمل چینج کوي. meaning it is a part of the organism. meaning it is a physical part of the organism، یعنی په باډۍ په حصو کې چینجز راوستی شي. and adaptation can also be behavioral، په خویونو کې چینجز راوستی شي. affecting the way an organism respond to its environment. دا متاثره کوي یو ارګانیزم چې څنګه به دې ریسپاند پیش کوي انوایرمنټ ته. An example of structural adaptation is the way some plants have adapted to life in dry. بعضې داسې بوټي دي چې هغه انتهایي په وچ ماحول کې ځان پټ کړی دی، هاټ ډیزرټ په صحراګانو کې.
such plants store water in their short thick stem or leaves لکه مثال کې کیکټس داسې بوټو کې دا صلاحیت وي چې دا سټور کولی شي واټر په خپل وړو او پیړو تنو کې یا پاڼو کې لکه مثال کې کیکټس شو seasonal migration is an example of behavioral adaptation ځینې مرغۍ چې دی نو چې کله سیزن بدلیږي نو هغه څه کوي هجرت کوي نو دا د دوی behavior adaptation دی many birds migrate from Siberia to Pakistan and some other countries to avoid extreme cold ځینې مرغۍ په دې سپرلي کې د سایبیریا رشیا نه دلته پاکستان ته راځي چې د هغه سخت انوایرمنټ هغو ځان بچ کړي similarly many plants shed their leaves in winter to prevent water loss ځینې داسې بوټي دي چې هغه ریجې خپلې پاڼې د یخنۍ په موسم کې ځکه چې اوبو لاس کم شي watch few video of cheetah hunting on some other animal and less structural adaptation which makes cheetah a good predator د دې دوه ارګانیزم ویډیوز وګورئ او په دې کې وګورئ چې په دې کې کومه structural adaptation دي راځو د دې چپټر اهم حصې ته او هغې ته وایي کروموسوم and DNA life depend on the ability of cell to store and transfer its genetic information to the next generation ژوند چې دی دا انحصار کوي on the ability of cell د یو سیل په د سټور کولو په ابیلیټي باندې and transfer its genetic information to the next او بیا په دې باندې هم انحصار کوي چې یو سیل به خپل معلومات بل سیل له ورکوي the ability of the cell reside in its nucleus as it has chromosome دا چې کومه د سټورینګ د عمل دی او مخکې د ټرانسفر د عمل دی دا اصل کې د یو سټرکچر د وجې نه دی او د دې نوم دی کروموسوم دا چې کومه تاسو نه د دې نوم دی کروموسوم each kind of organism has a specific number of chromosome په هر ارګانیزم کې خپل تعداد وي د کروموسوم د کروموسوم آکر ان پیر کروموسوم په جوړو حالات کې لکه یو دا شو یو ورسره بلی صحیح شو human have 46 chromosome in all body cells د انسان چې څومره سیلز دي که تاسو له دې نه یو سیل لالی نو په دې کې به 46 کروموسوم وي کروموسوم are made of protein and DNA په دې کروموسوم کې دننه دوه څیزونه دي یو نوم دی پروټین او د بل نوم دی DNA پروټین پولډ and packed DNA in the chromosome دغه پروټین او د DNA چې کله راپیک شي نو دا سازی سو کروموسوم DNA is responsible for the transmission of heredity information from one generation to the next دا DNA څه کوي دا ریسپانسیبل دی د څه لپاره د خصوصیاتو د ټرانسفر کولو لپاره د چا نه د پیرنټس نه چاته افسپرینګ ته DNA and the chromosome form gene DNA فردر په وړو وړو ټوکړو مشتمل دی او د هغې نوم دی جین جین کنټرول ټریټ اف ارګانیزم جین چې کومه دی دا خصوصیات کنټرول کوي لکه انسان د سکین کلر دپاره به جدا جیني د هایټ دپاره به جدا جیني د بلډ ګروپ دپاره به جدا جیني کروموسوم کیری دیز جین ټو د نیکسټ جنریشن نو جین په DNA کې دی DNA په کروموسوم کې دی نو چې کله زموږ سره کروموسوم د یو سیل نه بل ته ځي یا د یو نسل نه بل نسل ته ټرانسفر کیږي نو دا به ځان سره کرکټر هم وړي کیمیکل کمپوزیشن باندې خبره کوو دا سیل دی په سیل کې نیوکلیس دی په نیوکلیس کې دننه زموږ سره کروموسوم دی کروموسوم دا چې کومه سنټر والا پوینټ دی دې ته سنټرومیر وایي په دې کې دا واضح کړلی this one is a centromere دا سنټر والا دا چې کومه آرمز دي دې ته کروماټیډ وایي دې ته څه وایي کروماټیډ خو دا خو د دې کروموسوم خپل دي نو دې ته سیسټر کروماټیډ وایي اوس زه دلته یو بل وباسم نو دیو بیا په خپلو کې نان سیسټر دي دا دواړه سیسټر دي دا دواړه خو دا او دا زموږ سره نان سیسټر دي نو سیل په سیل کې نیوکلیس په نیوکلیس کې بیا کروموسوم چې کومه دی که تاسو فردر بیا وګورئ په هغې کې کروماټیډ هغه چې تاسو فردر چې دی کولاو کوئ دا کولاو کړی دی نو یاد ساتئ دې کې زموږ سره DNA او په DNA کې زموږ سره وړې وړې ټوکړې
دغه ټوکرو ته څه وایي جین وایي. دا جین چې کومه دی دا زموږ سره فردر سمال سمال یونټ نه سازي او هغې ته نیوکلیوټاید وایي یا بیس پیرز ورته وایي. بیس پیرز زموږ سره څلور دي: اډنین، ګوانین، سایټوسین، تایمین. دې ځای نه سټارټ اخلو. DNA is the hereditary material of all the living organism. DNA دا یو وراثتي ماده ده د ټولو ارګانیزم. It is made of small unit called nucleotide. دا د وړو وړو یونټونو سازي او د هغې نوم دی نیوکلیوټاید. Each nucleotide consists of 3 component. هر یو نیوکلیوټاید بیا په هغې کې 3 حصې. یو زموږ سره پینټوز شوګر ورته وایي، بل ته نایټروجینس بیس وایي او بل ته فاسفیټ ګروپ. نو چې کله دا 3 څیزونه رایوځای شي، یو زموږ سره څه پینټوز شوګر د هغې شکل داسې، بل نایټروجینس بیسز لکه اډنین یا ګوانین یا سایټوسین یا تایمین. دلته به یو لګېدلی، یا به اډنین یا به ګوانین یا به سایټوسین یا به تایمین. او دې سایډ ته یو ګروپ یې هغې ته وایي فاسفیټ ګروپ. دا چې ټول کومه څیز شو this is called nucleotide. نو DNA فردر بیا د نیوکلیوټاید نه سازي. نایټروجینس بیس زموږ سره څلور دي: اډنین، ګوانین، سایټوسین and تایمین. بیا وایي the type of nucleotide depend on the type of nitrogenous bases. So there are 4 types of nucleotide which depend on type of nitrogenous base. څنګه چې nitrogenous bases دي همدغه رنګې د دې نه سازیږي څه نیوکلیوټاید. لکه اډنین نیوکلیوټاید د هغه نیوکلیوټاید چې په هغه کې نایټروجینس بیس کمی اډنین. ګوانین نیوکلیوټاید چې په هغه کې نایټروجینس بیس ګوانینی. سایټوسین نیوکلیوټاید چې په هغه کې نایټروجینس بیس سایټوسین. او دغه شانې تایمین نیوکلیوټاید چې په هغه کې نایټروجینس بیس تایمین. Many nucleotides join in specific order to form a polynucleotide. کله چې یو نیوکلیوټاید بل لا یوځای شي بل لا یوځای شي نو دا یو polynucleotide ساز کړي. Two polynucleotide strands are coiled around each other in manner of spiral ladder to form DNA nucleotide. کله چې دا نیوکلیوټاید دا زموږ سره د پړوۍ په شکل کې ارینج شي نو دا یو سپایرل تاو کړی شوی یو ډبل کړی والا سټرکچر ساز شي او د هغې نوم دی DNA. In a DNA molecule, adenine in one strand form a link with thymine. دا یاد کړئ اډنین به همیشه لپاره لینک کي د چا سره د تایمین سره. ګوانین به لګېدلی د چا سره د سایټوسین سره. دې ته چرګاف رول وایي. Similarly, guanine pair with the cytosine. guanine به د چا سره یوځای کېږي د سایټوسین سره او اډنین به د تایمین سره. دا یو اکټیویټي ورکړله چې DNA به څنګه راوباسئ. اوس موږ راځو سیل ډیویژن ته. سیل ډیویژن شروع کوو. The life of each sexually produced organism start from a single cell called zygote. کله چې سپرم او ایګ رایوځای شي نو دې په ریزلټ کې چې کومه سټرکچر ساز شي هغې ته وایي زایګوټ. دا زایګوټ څه شی دی؟ دا یو سنګل سیل سټرکچر دی. د دې نه د انسان ژوند شروع کیږي. نو بیا وایي the continuous process of cell division produce huge number of cell which change into different types to form tissue and organ of the organism. په دقه زایګوټ کې ډیویژن کیږي د دې په ریزلټ کې د سیلونو تعداد سیوا شي بیا ټیشو ساز شي او ټیشو بیا کنورټ شي ارګانیزم ته ارګن ته بیا ارګانیزم ته. ان adult human body has trillion of cell. انسان په وجود کې trillion of cells دي which are all produced from zygote by the process of cell division. چې هغه ساز شوي دي د چا نه؟ د زایګوټ نه په سیل ډیویژن عمل سره. Cell division has 2 types of mitosis and meiosis. Cell division 2 قسمه ده، یو ته mitosis وایي او بل ته meiosis وایي. دا چې کومه عمل دی mitosis د meiosis دا به تاسو په کلاس 9 کې جدا د دې لپاره چپټر دی خو بهرحال دې ځای کې خلاصه یې ورکړله وایو یې. In mitosis a parent cell divide to produce 2 identical daughter cell. په دې کې به څه چلي؟ یو پیرنټ سیل به ډیوایډ کېږي څو سیلونو ته؟ 2 سیلونو ته او هغه به زموږ سره آیډنټیکلي یو شانتي وي د دې سره او بل دا چې کومه سیل ساز شي دې ته ډاټر سیل وایي.
both daughter cell have the same number of chromosome. فار ایگزامپل دا یو ډیوایډ شو څو ته دوو ته نو یاد ساتئ په دې کې به هم 46 کروموسوم او په دې کې به هم 46 وي. اوکې ایج ان د پیرنټل سیل څنګه چې په پیرنټل سیل کې ګروث غټېده ډیولپمنټ د ماشوم نه واله د مرګ پورې چې کوم سټیجونه یې دې ته ډیولپمنټ وایي. هیلینګ اپ واونډز زخمونه ډکېده. ریجنریشن د یو ریموول پارټ دوباره سازېدل دې ته ریجنریشن وایي. او asexual reproduction چې په هغه کې میل او فیمیل نه میلاویږي ټیک پلیس تھرو مایټاسیس دا د چا د لاسه کامیاب دی د مایټاسیس د لاسه. Before the start of mitosis cell replicate its entire DNA so as to produce an extra copy of each chromosome. یا ساتئ فار ایگزامپل سیل ډیویژن نه کړی نو کروموسوم په دې حالات کې صحیح شو. خو چې کله زموږ سره سیل ډیویژن کوي نو بیا داسې شی دې ته ریپلیکیټډ پام وایي. دلته بره ورکړی شوی دی زه تاسو ته ښیم. دلته وګورئ جس دا وګورئ دلته سنگل کروموسوم ډوپلیکیټډ کروموسوم. کله چې زموږ سره سیل ډیویژن نه کړی نو په دې پام کې کله چې سیل ډیویژن کوي نو بیا دا کاپي سازه کې خپله نو دې ته موږ څه وایو this is called DNA replication. دلته دغه خبره کړله چې start of mitosis cell replicate its entire DNA as to produce an extra copy of each chromosome. د هر کاپي هر چې دی نو هغه به خپله خپله کاپي سازي هر کروموسوم. at first the nucleus divide into two nuclei په اولني سټیپونو کې به نیوکلیس ډیوایډ کو and then cytokinesis take place او بیا به cytoplasm divide کو. the division of the nucleus take place in 4 phases. کله چې موږ نیوکلیس ډیوایډ کو نو په دې کې څلور سټیجونه دي. یو ته پروپیز وایي بل ته میټاپیز وایي بل ته اناپیز او بل ته ټیلوپیز وایي. Before the start of cell division, cell replicate its DNA, so cell contain two copies of its entire DNA, one for each daughter DNA. لکه شانې ما مخکې مې چې سیل حل به وکړي سیل به خپل ډي ان اے ډبل کړي ځکه چې نیم به یو ته ولېږي او نیم به بل ته. د دې مطلب څه شو ګورئ فار ایگزامپل زه یم چې دا زموږ سره څه دی دا کروموسوم دی دا په یو سیل کې دی دا سیل ډیوایډ کېږي دوو ته. اوس به څه چل وشي دا خو به دې یو ته لاړ شي خو دا بل خالی پاتې کېږي نو دې لپاره به دا ډبلینګ وکړي بیا به یو ته لاړ شي او بل به بل ته لاړ شي. دې خبرې ته اشاره ده. اولنی چې کومه پیز دی په مایټاس کې د هغې نوم دی پروپیز. DNA is coiled up or tightly so chromosome become visible. په پروپیز کې څه کار کېږي چې دا DNA کوموي دا زموږ سره اول داسې کولا او پرېتې داسې د تار په شکل کې نو دا کوایل شي کوایل راغونډ شي او د څه شکل اختیار کړي د کروموسوم شکل اختیار کړي. Next, as DNA is already replicated, each chromosome has two chromatid attached at a centromere. هر یو کروموسوم کې به زموږ سره دوه کروماتیډ وي په دې ټایم کې ځکه چې ډي ان اے کومه دی نو هغې څه دی هغې خپل ډبلینګ کړی دی صحیح شو. نیکسټ دویم چې کومه پیز دی هغې ته وایي میټاپیز. په دې سټیج کې څومره کروموسوم چې هغه په یو سنټر باندې ارینج شي دې ته ایکوټوریل پلیټ وایي یا میټاپیز پلیټ ورته وایي. ترډ چې کومه سټیج دی هغې ته اناپیز وایي. په دې کې داسې کار وشي چې کومه کروموسوم و لکه فار ایگزامپل دا نو دا په دې سنټرومیر باندې مات شي نیم یو سایډ ته لاړ شي او نیم بل سایډ ته لاړ شي نو ایچ سنټرومیر سپلیټ د سیپریټډ کروموسوم موو ټو دیئر پول یو به یو سایډ ته روان شي او بل به بل سایډ ته. په ټیلوپیز کې څه چل کېږي په ټیلوپیز کې داسې کار کېږي چې کروموسوم انکوایل واپس هغه اولني سټیج ته لاړ شي مونږ کوایل کړو که نه اوس به واپس ته لاړ شي انکایل دې ته کرومټین سټیج هم وایي and disappear او غایب بشي په بل کې راښکاره کېده او په دې کې غایب بشي. نو اوس دلته زموږ سره څه وشل وشو دننه چې کومه نیوکلیس کې مټیریل و هغه ډیوایډ شو ځینې یو سایډ ته لاړه او ځینې بل سایډ ته لاړه. اوس به داسې کار کېږي چې دا سایټوپلازم به څه کړو ډیوایډ کړو دې عمل ته وایي سایټوکاینیسس. فاینلی two daughter cells separate from each other.
نیکسټ دویم چې کوم عمل دی هغې ته میاسیس وایي. نیکسټ په دې پسې دی میاسیس. Meiosis take place to produce a reproductive cell called gametes, eggs and sperm. په دې عمل سره په میاسیس سره څه چل کېږي؟ ایګز او سپرم سازېږي. په سړي کې پکې سپرم ساز شي په دې عمل سره، او په فیمیل کې پکې ایګ ساز شي. دا دواړه چې کومه سیلز دي ایګز او سپرم دې ته ګیمیټس هم وایي. Are sexually reproducing organism zygote is formed by the fusion of sperm with an egg. چې کومه سیکسوال ریپروډکشن په ارګانیزم کې کېږي نو د هغې لپاره اول پیدا کول د سپرم او د ایګ دي، او بیا به هغه دواړه یو ځای شي څه به ساز کړي؟ zygote. This mean egg and sperm must have half the number of chromosome as normal body cell. سپرم او ایګ داسې سیلونه دي چې په دې کې هاف نمبر اف کروموسوم وي، په نورو کې 46 او په دې کې 23 وي. نو کله چې دا بیا دواړه راوشي نو دا به زایګوټ ساز کړي، او زایګوټ کې په دوباره 46 شي، په هغې کې به بیا مایټاس شروع شي. نو نیکسټ عمل به بیا شروع شي د مایټاسیس عمل. نو میاسیس په ریزلټ کې به دا دوه سیلونه ساز شي، دا د انسان په ټیسټس کې د سړي او د فیمیل په اووري کې دا عمل کېږي. نیکسټ وایي چې میاسیس از ا ریډکشن ډیویژن which reduce number of chromosome to half in gametes. دا یو کمی والا عمل دی، په دې کې د کروموسوم نمبر څه کېږي؟ هغه هاف کېږي، کمیږي. moreover بهرحال a process called crossing over help to create variation in the next generation. په دې کې یو عمل کېږي او هغې ته وایي crossing over، او دغه crossing over څه چل کوي؟ دا variation راولي په څه کې؟ په نوي ارګانیزم کې. لکه څنګه crossing over خو به ورکړی هم وي، خو زه تاسو ته کومه. دا پر اگزامپل یو کروموسوم دی، په مونږ کې جوړې د کروموسومو جوړې، یو مونږ ته کروموسوم د پلار نه راځي او بل د مور نه راځي. نو یو سټیج داسې راشي چې دا کومه حصه ده دا د دې سره څه شي؟ کراس شي. نو داسې کار وشي چې دا دې خوا چې کومه ده پر اگزامپل زه وباسم، دا دې خوا شوه، صحیح شوه، د دې سره شامل شي دا یوه، پوه شوئ، او دا بله یوه، دا بله زموږ سره څنګه وه؟ دا داسې وه او د دې سره رالی څه دا ولله، دې عمل ته کراسینګ ور وایي. نو مخکې چې کومه کمبینیشن و اوس کمبینیشن دا بدل دی. نو مخکې ارګانیزم بدل و اوس په نوي بدل شي. نیکسټ وایي چې as a result 4 daughter cell are produced. د میاسیس په ریزلټ کې 4 سیل سازېږي او د هغې په هغې کې 2، ځکه چې میاسیس کله کېږي نو میاسیس 2 قسمه دی، یو ته میاسیس 1 وایي، د هغې په ریزلټ کې 2 سیل ساز شي، او بل ته میاسیس 2 وایي، د هغې په ریزلټ کې بیا 4 سیل ساز شي. Next, produce each having half the number of chromosome as compared to parental cell. خو په دې 4 کې به نیم کروموسوم. اوکې، اوس میاسیس په 2 سټیپ کې مکملېږي، یو ته میاسیس 1 وایي او بل ته میاسیس 2 وایي. میاسیس 1 چې کومه دی په دې کې پرتر سټیجونه دي. دا اولنی نوم دی پروپیز 1. په دې کې څه چل کېږي؟ کروموسوم اپیر as thick thread due to tight coiling of DNA. په دې کې هم څه کېږي؟ کوایلینګ کېږي، DNA پکې کوایل کېږي. as there are 2 chromosome of each type, identical chromosome pair with each chromosome. وایي چې په پروپیز 1 کې به کروموسوم راښکاره شي د تک تھریډ په پام کې، ځکه چې DNA به کایلینګ وکړي. as there are 2 chromosome of each type, identical chromosome pair with each other. نو ګورئ زموږ سره په دې کې به څه چل کېږي؟ فار ایگزامپل دا زموږ سره اولنۍ جوړه ده، صحیح شوه. نو یو زموږ سره کومه کروموسوم وي؟ یو زموږ سره پیرنټل او بل میټرنل. یو میټرنل یو بل پیټرنل. میټرنل هغه چې د مور د سایډ نه راشي، پیټرنل هغه چې د پلار د سایډ نه موږ ته میلاو شي. نو په دې په میاسیس 1 کې په پروپیز 1 کې د دیو جوړې سازي شي، هر یو کروموسوم د خپل پارټنر سره میچ شي. نیکسټ وایي چې دیز کروموسوم ایکسچینج سیګمنټ، دیو به خپل سیګمنټ څه کې چینج کړي. پیټرنل به کراس شي د میټرنل سره او میټرنل به کراس شي د چا سره؟ د پیټرنل سره. This process is called crossing over which result in variation in offspring. څنګه چې ما تاسو ته وی. Metaphase 1, pair of chromosome arrange themselves in the center of the cell. څه چل وکړي؟
څومره کروموسوم چې دی هغه به ځان ارینج کړي په سنټر د سیل کې دی نه دلته په سنټر باندې ارینج شو. this stage is called metaphase 1. بیا اناپیز 1. په اناپیز 1 کې یا ساتئ اناپیز 1 کې دلته ماتیږي نه بلکې روغې جوړې چې دی ځینې یو سایډ ته لاړ شي او ځینې بل سایډ ته لاړ شي. بیا ټیلوپیز 1. په ټیلوپیز 1 کې به صحیح نیوکلیر ممبرین is formed around the chromosome at each pole. د دې دغه نه به ګیر چاپیره زموږ سره نیوکلیر ممبرین تاو شي د نیوکلیس هغه پرده تاو شي په ټیلوپیز 1 کې. او بیا د دې نه پس زموږ سره څه شی اخر کې به دا ډیوایډ شي څو ته دوو ته نو دې ته سایټوکاینیسس وایي. اوس دغه دوه به شروع کړي څه شی میاسیس 2 او میاسیس 2 100% یو شان تیریږي چا په شان د مایټوسیس. Two daughter cell form after meiosis 1 divide again دا به دوباره څه وکړي division شروع کړي. This process of meiosis 2 is just like mitosis څنګه چې مخکې تیر شو. Finally, four daughter cell are produced each having half the number of chromosome as compared to parental cell. هر یو کې به زموږ سره half number of chromosome وي. دا اکټیویټي ورکړله چې make two identical chromosome using paper and cutter. Color both of them differently exchange their segment. دې ځای کې هغه کراسینګ ور هغه خبره یې شو کړله. دا کروموسوم الاین شو یو بل ته متوازي شو. بیا دلته سیګمنټ څه کړه چینج کړه. نو وګورئ دا که فار ایگزامپل پیټرنلی او دا میټرنلی نو په دې پیټرنل کې په دې میټرنل کې د پیټرنل حصه رااله او په دې پیټرنل کې د میټرنل حصه رااله. دې عمل ته څه وایي کراسینګ ور. راځو ایم سی کیو سایډ ته. Which of the following is a continuous variation in human? یو continuous یو بل incontinuous یا discontinuous. نو ټنګ رولینګ دا discontinuous دی. ای بی او دا discontinuous. انټیلیجنت قابلیت څوک لږ څوک ډیر صحیح شو. اپشن سی پکې کریکټ دی. د کروموسوم are chemically composed of کروموسوم کې دننه صحیح ډي ان اے او بل پروټین. And the next one is the analysis of DNA molecule show 30% of adenine molecule. The amount of guanine nucleotide is then in this molecule will be. نو ګورئ چې اډنین زموږ سره څه شو 30%. اډنین د تایمین سره نو 30% پکې تایمین شو نو 60 شو. نو باقي نور چې کوم دي هغه 40% پاتې کیږي. نو 20% به یو شي او 20% به بل شي. دا کوېشن یو ځل بیا غوږ کړئ. The analysis of a DNA molecule show 30% of adenine molecule. وای 30% پکې سره اډنین دی. نو چې 30% اډنین دی نو 30% به صحیح تایمینی. صحیح شو. بیا خبر رااله د ګوانین او د سایټوسین نو د هغو دواړو 100% پاتې شو. 30 اور 30 60. نو دلته وګورئ د ګوانین د سایټوسین سره د دې لیول برابري. نو 20 به دا شي او 20 به دا شي. نو ټوټل به څو شي 40 اور 30 اور 30 60 100% به شي. نو 20% کریکټ دی. Which of the following is not the component of nucleotide? nucleotide کې کومه څه نشته. دا پکې نشته. دیو چې کله رايوځای شي دا سازي. Which of the following make a difference of meiosis from mitosis? Crossing over. Crossing over په mitosis کې نه کېږي په meiosis کې کېږي. For each biological trait there is a gene. Next, all of the following involve mitosis except gamete formation په meiosis باندې کېږي. In the constantly changing environment, the survival of species depend on less number of gene, small population size, more variation. Option C correct है. Our now number a gamete of pea plant has 7 chromosome. What will be the number of chromosome in each cell of a adult plant a diploid organism? 14 भाई. Mitosis वाले सेलून की 14 पर meiosis की वाला 7. The pairing of chromosome take place during prophase 1 of meiosis. Next, inshallah, biotechnology. Thanks for watching. Wassalam.